فضل الرحمن د سولې خبرو لپاره قطر ته تللی دی. تر اوسه معلومه نه ده چې مولانا فضل الرحمن د قطر په خبرو کې د پاکستاني حکومت په استازیتوب ګډون کوي او که د منځګړي رول لري. د پاکستان د جمعیت علما اسلام ګوند امیر مولانا فضل الرحمن د امریکا د متحده ایالاتو او طالبانو ترمنځ په خبرو کې د ګډون لپاره قطر پلازمینه دوحې ته رسېدلی دی. د نوموړي د ګوند یوه مهم مشر حافظ حسین احمد ویلي مولانا فضل الرحمن د امریکا او طالبانو ملاتړ له ځانه سره لري او نوموړي به د دواړو لورو ترمنځ خبرو کې رول ولري. حافظ حسین بی بی سی ته ویلي مولانا فضل الرحمن د امریکا او طالبانو ترمنځ په خبرو کې له پرمختګ رامنځته کېدو وروسته قطر ته تللی. د نوموړي په وینا له مولانا فضل الرحمن سره د قبایلي سیمې یو بل مشر هم دې سفر کې ملګرتیا کوي چې د پاکستاني پارلمان غړی دی. د نوموړي په خبره په اوسنیو خبرو کې د افغانستان د حکومت او سولې عالي شورا هیڅ استازی ګډون نه لري او دا خبرې د امریکا او طالبانو ترمنځ کېږي. په کابل کې د سولې د عالي شورا یو غړي بی بی سي ته ویلي چې دوی قطر ته د مولانا فضل الرحمن د سفر په باب هیڅ معلومات نه لري او نه هم په دې لړ کې له افغان حکومت سره سلا مشوره سوې. افغان حکومت له دې مخکې هم شکایت کاوه چې دوی ته له معلوماتو ورکولو پرته امریکایي مقامات په مستقیم ډول له طالبانو سره مذاکرات کوي. بل ورته طالبان هم وایي په خبرو کې د دوی مقابل لوري امریکایان دي او له هغوی سره له مذاکراتو وروسته له افغان حکومت سره خبرې کول ممکن دي. قطر کې د طالبانو لپاره دفتر پرانیستل کېدو خبرونه له څه مودې راهیسې ډېر شوي او تر لسو ډېر طالب مرکچان له تېر یوه کال راهیسې په قطر کې له خپلو کورنیو سره میشت دي. خو افغان طالبان تر اوسه په قطر کې په رسمي توګه د خپل دفتر د پرانیستل کېدو په اړه هیڅ نه دي ویلي. تر اوسه معلومه نه ده چې مولانا فضل الرحمن د قطر په خبرو کې د پاکستان د حکومت په استازیتوب تللی او که د منځګړي رول لري. افغان طالبانو هم د منځګړي په توګه د مولانا فضل الرحمن رول نه دی تایید کړی او نه یې هم رد کړی. ویل کېږي چې مولانا فضل الرحمن او د هغه ګوند جمعیت علما اسلام له افغان طالبانو سره نږدې اړیکې لري. نوموړي قطر ته داسې مهال سفر کوي چې پاکستاني طالبانو هم له پاکستاني حکومت سره د خبرو لپاره د هغه ضمانت غوښتنه کړې. جمعیت علما اسلام د پاکستان له مهمو سیاسي مذهبي ګوندونو څخه یو دی چې په خیبر پښتونخوا قبایلي سیمه بلوچستان کې پراخ نفوذ لري. خبرونې ته ستړي مسئ. په دا اونۍ کې پر همدغه مسالې خبرې کوو. د هلمند ولایتي شورا وکیل حاجي عبدالله جان راسره دی. د افغان سولې او پاکستان تر مابین پر مذاکراتو او همدا ډول د دغه مسئلې په اړه باندې چې د افغان حکومت په ناخبرۍ باندې د پاکستان د یوه ګوند لوی مشر دوحې ته ورغلی دی او له طالبانو او امریکایانو ترمنځ د خبرو په برخه کې رول لري. وکیل صاحب په خیر راسئ. دغه خبرې چې د افغان حکومت بې مشورې او بې سلا ترسره شوي دي او یا دا چې مولانا فضل الرحمن قطر ته د خبرو لپاره ورغلی، فکر کوي د دغو اهداف څه کېدای شي؟ په داسې حال کې چې ولسمشر حامد کرزي هر ډول هغه خبرې د افغانستان د سولې خلاف بللي وي چې د سولې د عالي شورا بې صلاحیته یا بې مشورې دي کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. اول استاسو حضرونو او دوم استاسو د طریقه څخه د هلمند ټول اوسیدونکو وروڼو او خویندو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. واقعا مخکې هم ما په خپلو خبرو کې داسې یو وینا کړې وه چې دا د طالبانو په اختیار کې او یا د طالبانو په واک کې خبرې لکه نه چې دغه مسایل رامنځته راکېږي او یا دا مسایل راپیدا کېږي. اول زه دې ته تعجب تللی یم چې دا جنګ که طالبان وایي چې زموږ د امریکا جنګ دی سره، بیا په هغه ساحه کې چې امریکایي ځواکونه نه وي او امنیت افغان ځواکونو ته سپارل شوی وي، بیا په هغه ساحه کې ولې جنګ کېږي؟ بله، دا یو سوال دی. دوهم، که چیرې دا د امریکا او د طالبانو تر مابینځ جوړه پاکستان کوي او افغان دولت هیڅ خبر نه دی، خو دا زما په نظر چې طالبان او امریکا سره مخالف نه دي او دښمنان نه دي، په دې خاطر چې طالبانو باندې هیڅ کله امریکا نیوکه نه ده کړې چې د سپتمبر د پیښې چې هغه یې پر اسامه بن لادن یا بل وکیل صاحب
بله دغه خبرې چې اوس ترسره کېږي ولسمشر حامد کرزي دغو او یا دې ته ورته خبرو ته انفرادي ناستې ویلي دي، یعنې دا د سولې انفرادي هلې ځلې دي سره له دې چې د سولې عالي شورا په افغانستان کې د سولې د ملي مذاکراتو لپاره رامنځته شوې ده کابو درې کاله کېږي. دغه خبرې د سولې د شورا سره ولې نه شریکېږي چې د پاکستان د یو اپوزیسیون مشر قطر ته ورځي او طالب او امریکایی خبر تکشنه میده مسائل دیر مسائل ستا چی سر پا سر پا پانان مصروف ساتل کیجی یا خلق مصروف ساتل کیجی خودوی خپل پا خول ما بینزو چی سر خبر دی که رئیسا بی جمهور کرده یم خبر دی پا سر مسائل خبر دی ده گوره فکر که ویچ پا دا وسنه یا غوب خبر پا دا خبرو دا مسائل تا اپلا رازو دیر تا زدر تا شاید چی او راز ناتو یا امریکا یا لانو که چی مش پل پول امکان ستا چی مش پل پول ترتیر دا افغانستان تا او باسو گوره بیا افغانان دیتا دغه کې لیواله کې چې افغانان په زاریو سي افغانان په ننواتو سي بیا بیرته دا بله شپه بیا اعلان کوي چې موږ تر هغه وخته پورې په افغانستان کې یو چې افغانان وغواړي تا دوی سره خبر دي شاید چې امریکا نه ووځي تر ډېره وخته نه ووځي ځکه چې دا یوازې د افغانانو د ګټو دپاره امریکا د امریکا د وطنې خبره بل ځای دغه د سولې خبرې چې دا اوس کېږي فکر کوئ چې په دې باندې افغان حکومت خبر دی یا ما په ښکاره توګه باندې افغانان نه خبرې؟ زه وایم چې په مرکز کې د سولې شورا جوړه شوې ده یو خو هغه د داسې کسانانو سره جوړه شوې ده چې خپله که د طالبانو سره جوړې وي د طالبانو او د دغه کسانانو جوړه تر اوسه نه ده سره شوې هغو اووه کاله جنګونه سره وکړل هغو اووه کاله مړې سره وکړل او د طالبانو خلک په کانچنرونو کې په شهادت ورسېدل د ټوله هلمند کندهار افغانستان د هر ولایت یو یو وګړی په دې کانچنر کې وژل شوی دي او دوه دوه وګړي لس لس کاسه تر اوسه پورې د دوی دغه شورا چې جوړه شوې ده فکر کوي چې دا د منځګړي رول نه لري د طالبانو مخالفه ده؟ زه وایم چې نه لري زه وایم چې که رښتیا هم طالبان وي موجود وي زه اول پر دې نیوکه کوم زه وایم چې که دا منځګړی رول نه لري وکیل صاحب دا چې ایساف وایي یا مثلا دغه شورا وایي په دا څو کلونو کې وزیر طالبان د سولې سره یوځای شوي دي نه دي یوځای شوي ګوره که یوځای شوي وایي تاسې وګورئ په کوم ځای کې چې طالبان یوځای کېږي موږ تاسې وینو د بایغس په ولایت کې اکثره وخت ښیي چې دلته دوره کسانان په زیاته پیمانه طالبان تسلیم شول دا یوازې دا اکثره په هغه ځایونو کې دا خلک دا پخوانۍ ډلې پخواني خلک خپل نفر خپل سلاوي یې پټې کړي دي اوس پر دې بیریږي چې وخت ډېر تېر شو نور یعنی لنډه مدا چې دا هغه خلک نه دي چې په سنګر کې د حکومت سره جنګېږي خلک نه دي که هغه خلک یې ته چې وګورئ چې څو کسانان تسلیم شوي دي علت یې تاسو څه ګورئ دا علت یې چې د سولې شورا منځګړې نه ده دوی ځکه خبرې نه ورسره کوي راډیو چې هره شپه راډیو اعلانوي څو کسه وایي چې څو کسه مړه شول څو کسه ژوندي ونیول شول څو کسه ټپیان شول څو کسه تسلیم شول تاسو د درو کالو په جریان کې ټپیان او د دوی مړي او د دوی تسلیم کړي ګرده سره حساب کوي بیا طالبان چیرې دي نو دا لا څو کسه دي چې دا لا نه خلاصېږي لا جنګ هم هغسې جریان لري راځو بیرته خپل زړې خبرې ته که چیرې د پاکستان وایي چې زه د طالبانو او د امریکا تر مابین جوړه کوم یا مولانا فضل الرحمان دا مهرباني کړې ده چې خو تر اوسه پورې امریکا نه دي ویلي امریکا وایي چې ما ته د سپتمبر د پیښې څخه امریکا راپاڅېدلی دی افغانستان ته راغلی دی چې پر ما باندې حمله شوې ده هغه یې پر طالبانو نه ده تاوان کړی هغه یې پر اسامه بن لادن تاوان طالبان ځان د اسامه ملګري ګڼي هغه یې پر القاعدې تاوان کړی ده دا چې طالبان د اسامه بن لادن یا د القاعدې ځان ملګري بولي خو امریکا خپل انتقام واخیستی نور امریکا د چا سره دښمني نه لري امریکا د چا سره دښمني لري که اوس امریکا ووځي امریکا د خپل ځان دفاع په امریکا کې هم کولی شي او دلته هم کولی شي دا چې امریکا د نورو مملکتو دفاع کوي د خپل ځان دفاع هم کولی شي زه وایم چې دا یو دوی ټول سره خبر دي دا یو سیاسي چل دی یوازې افغانانو ته چل دی په دې کې که طالب وژل کېږي په دې کې ټول افغانان پوه شي که په دې کې طالب وژل کېږي هم د افغانستان ضرر دی که په دې کې د افغانستان عسکر پولیس هر څوک وژل کېږي هم د افغانستان ضرر دی یوازې پاکستان په دې کې ګټې کوي یوازې په دې کې ایران ګټې کوي یوازې په دې کې بهرنیان هغه بهرنیان چې د دوی ګټې یا د ګټو لپاره راغلي وي هغه خپل ګټې په نظر کې نیسي خو د دې جګړې یوازې افغانان قرباني دي
تګور په افغانستان کې څو مسائل پر دې دا مسائل دا خو معلومه خبره ده چې جګړه د افغانانو په برخه ده او په دواړو خواو کې افغانان وژل کیږي دلته که موږ تاسو د خیبر پښتونخوا او د افغانستان ترمنځ چې هغه هم د افغانستان یوه برخه ده خبرې سره کوو د پولو پر هغه اړه پر دغه اړه باندې دواړو خواو ته افغانان وژل کیږي دلته اصل دا دی چې دغه جګړه چې پر پاکستان تپل شوې ده یا دا چې مثلا وایي ویل کېږي چې دا جګړه ګواکې پاکستان په افغانستان کې روانه کړې او یا د پاکستان مستقیمه حمایه ورسره ده فکر کوي دغه حمایه د ډیورنډ د لیکې پر اساس ده او که نور اهداف لري زه وایم چې دا یوازې زموږ د پاکستان د افغانانو د پاکستان مشکل دی سره د ډیورنډ د کرښې دا د هیچا جرم لا نه دی که امریکا ځان د طالبانو دښمن بولي یا طالبان امریکا د ځان دښمن بولي خو د خپل امریکا مناری وي ته مناری وي زه مناری ویم چې طالبان په کوم ځای کې دي ګرده وایي چې په پاکستان کې دي نو بیا دی په افغانستان کې څه کوي خو دی د خپل په دښمن پسې ګرځي هلته دي واوري بیا په افغانستان کې دی څه کوي زه وایم چې دوی په ګرده سره خبر خلک دي یوازې افغانانو ته چم دی هغه افغانان بې سواده افغانان چې د خپل اولاد په ډوډۍ پسې اریان دي وچ کلک مجبوره دي که دغه افغانانو ته د کار زمینه مسایه داسې کوم جنګ دلته په افغانستان کې نشته افغانان جنګ نهسره کوي که د افغانستان د افغانانو اقتصاد پر پښو ودرېږي دلته خو دوې خبرې دي وکیل صاحب یوه لور ته ویل کېږي چې افغانان حمایه کېږي د افغان جنګ لپاره بل پلو ته بیا تاسو وایاست چې دلته کار نشته او بېکاري ده نو ځکه افغانان جنګ ته راوتلي دي زه وایم چې دا ټول افغانان وچ کلک مجبوره دي دا هر څه چې کوي دا د خپل مجبورۍ په خاطر کوي مجبوري یې ګواکې بېکاري ده بېکاري ده د اقتصاد کمزورتیا ده او داسې سیاسي مسایل دي چې دلته سیاسي مسایل او د بیروزګاری د جلا دا توپیر سره لري توپیر سره لري زه وایم چې اکثره کسانان د هغه په هغه کار چې د بیکاري او یا د اقتصاد د داسې فکر به وکړو چې په سلو کې شل سلنه په سلو کې شل سلنه د حکومت مخالفینو خوا وي داسې فکر وکړو چې هغه د بیکاري له امله ولاړ شوي دي پاته اتیا سلنه یې د سیاسي حرکت له مخې راولاړ شوي دي نو دغه که شل یې له مابین څخه هم ولاړ شي اتیا خو بیرته هم با نفوذ دی او فعالیت هم کوي ګور اتیا کسانه دي په سولو کې زه فکر کوم چې شپېته کسه به د دغه بېوزلۍ او د بېکارۍ له وجې څخه مجبوره شوي تاسې وګورئ بېکاري څه وخت افغانستان ته راغلې بېکاري ده چې دا دېرش کاله کېږي چې په افغانستان کې بېکاري ده او بېسواده ده د ډیورنډ لیک چې موږ تاسو یادوو دغه هم د بېکاري له مخې تاته وښوولې ما درې برخې تاته وښوولې ما ویل چې یو بې سوادي ده یو د اقتصاد کمزورتیا ده او یو سیاسي مسایل دي ګوره که افغانان باسواده شي افغانان باعلمه شي بیا افغانان دې ته د افغانستان د خاورې دعوه کوي د پاکستان سره د ډیورنډ د کرښې دعوه کوي د افغانستان سره یو په دې خاطر پاکستان موږ نه پرېږدي چې موږ باسواده سو چې موږ دې ته ورخلاص سو چې موږ دا دعوه بل مو په دې خاطر اقتصاد نه راپرېږدي ګوره د فابریکې څه ګناه ده د مکاتبو څه ګناه ده د پله څه ګناه ده چې دی دغه خبره هم دلته موجوده ده هغه خلک چې د بېروزګارۍ له امله راولاړ شوي وي جګړې ته هغوی دغه عامه ځایونه یا عامه المنفعه ځایونه ولې مابین ځای وړي ګوره دی وچ کلک مجبوره دی هغه خلک هغه په دې خاطر چې د ده لاس دا خو دلته پیسې نه ورکوي څه لاسته ورځي دا ملک نه کېږي دا طالبان جنګېږي دغه ته پیسې ورکول کېږي ما درته وویل چې دا درې برخې دي په دې کې سیاسي خلک هم شته په دې کې د اقتصاد د کمزورتیا بل سمه ده وکیل صاحب دا خو د طالبانو د رژیم مسله اوسوله دغه د سولې خبرې څنګه ګڼئ چې مثلا دغه څو ورځې تر مخه په لندن کې یوه ګډه د همکارۍ په نامه غونډه جوړه شوې وه په دغه غونډه کې له افغانستانه له پاکستانه او له برتانیا درېو خواوو مشرانو ګډون کړی وو او غونډه د ډیوډ کیمرون د برتانیا د لومړي وزیر په بلنه په لندن کې جوړه شوې وه چې ولسمشر حامد کرزی او د پاکستان مشر یې بللې وه د دغې غونډې راوروسته د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د ډیورنډ د پرتې لیکې پر دواړو غاړو
د سولې او د امنیت په ثبات راوستو په پا باندې او همدا ډول د افغان سولې په اړه باندې له طالبانو سره د مذاکراتو په اړه باندې یعنې پر دغو عمده درو مسایلو خبرې موضوعات خبرې شوې. تر دې وروسته بیا داسې اوازې خپرې شولې چې ډیورنډ لیکه د ولسمشر حامد کرزي لخوا پاکستان ته د رسمي سرحد په توګه منل شوې ده، او وروسته بیا دا اوازه خپره شوه چې شپږ میاشتې وروسته به په افغانستان کې سوله راځي. تاسو دلته وګورئ د روانې فبروري د میاشتې پر شپږمه نېټه په پاکستان کې 500 دیني عالمانو فتواوې خپرې کړې چې ځانمرګي بریدونه ګویا حرام دي. دغه ځانمرګي ویل کېده چې تر دننه د پاکستان حمایه کېږي او نن بېرته حرام څنګه دي. اوس دا دی د پاکستان د یو بل سیاسي اپوزیسیون مشر مولانا فضل الرحمن قطر ته د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ د سولې خبرو اترو لپاره تللی دي. دلته د پاکستان اقدامات د افغان سولې په اړه باندې تر سترګو سوي دي. که داسې فکر وکړو چې ډیورنډ لیکه د افغان او پاکستان ترمنځ دغه د یو رسمي سرحد په توګه د افغانستان حکومت ورسره ومني، په داسې حال کې چې دا د حکومت صلاحیت نه دی، دا د ملک یعنې دې خوا او دې خوا ته د خلکو صلاحیت دی، بیا به دغه جګړه وي که به درېږي؟ زه راځم دغه مسایلو ته یوه خبره ډېره په غواړم، یوه خبره په تېرو خبرو کې چې ما کول زه اوس هماغه خبره تکراروم. ما ویل چې د طالبانو یا دغه جنګي ډله چې هر څوک دي چې جنګېږي دا ما ویل چې دا د درو عوامل درې عوامل لري چې جنګېږي، چې یو اقتصاد، یو بېسوادي ده او یو سیاسي مشکلاتونه دي. اکثره خلک دې ته مجبور سوي دي، هغه طالبان عمرونه چې پخوا هر څوک چې په دې د ملک حاکمیت ولري فرمانه تابع حکومت کوي، زه بیا عسکر یم او ته بیا عسکر یې. هغه کسانان دلته پر خپل کور قرار کښېناستل، که چا غوښتل چې په دولت کې برخه واخلي باید په دولت کې برخه ورکول سوې وي، که چا غوښتل چې پر کور قرار کښېناستلي وای باید پر کور کښېناستلي وای. هغه دې ته پاتې نه شو، هغه خلکو سره ظلمونه وشول، د هغو خلکو مالونه لوټ شول، د هغو خلکو کورونه لوټ شول، د هغو خلکو بې عزتۍ وشولې، هغه ولاړله مجبوره شوله چې د دې دولت پر ضد وجنګېږي. راځم د اوس مسلې ته، د سولې مسلې ته. په هېڅ تاریخ په هېڅ وخت کې نه ده پېښه شوې چې افغانستان مشري پاکستان کوي، او د افغانستان هغه باتوره خلک دي چې د ډیورنډ پر کرښه باندې د افغانستان څونه مشرانو سرونه ورکړي دي. د افغانستان پر د ډیورنډ پر دې کرښه باندې که د ډیورنډ کرښه افغانانو ورکولی احمد شاهي مسعود به اوس ژوندی وای، که د ډیورنډ کرښه افغانانو ورکولی ډاکټر نجیب به اوس ژوندی وای، که د ډیورنډ کرښه ورکولی افغانانو اوس به ډېر د افغانستان سره خلاص او پوهان نه وژل کېدلی، عالمان به نه وژل کېدلی. ګوره دا ټوله قربانۍ افغانانو ورکړي دي، دا داسې په سایده باندې افغانان نه ورکوي پاکستان ته، نه افغانانو ته د قبول وړ ده. که چیرې رئیس صاحب جمهور داسې وکړي خلکو په دې ملک کې د دغه ډیورنډ کرښې پر سر باندې قربانۍ ورکړي دي، دا هېڅ چا ته د منلو وړ نه ده او نه کېدلی شي. او دغه چې تا په خپلو خبرو کې وویل چې برطانیا ته د ولسمشر کرزي سفر او د پاکستان د ولسمشر سفر، د انګلستان د صدراعظم په بلنه هلته سوي دي، غونډه سوي ده، مذاکرات سوي دي. که زه اوس هم وایم او مخکې ما په خپلو خبرو کې ویلي دي، که چیرې نړیوال وغواړي چې یوه ورځ دې په افغانستان کې جنګ نه وي، خو بیا دا تاسو ته وعده درکوم، دا تاسو ته اطمینان درکوم. خو دا هم نه وایم چې دوی دا جنګ جوړ کړی دی، دا زه نه وایم چې دوی دا جنګ جوړ کړی دی. دوی د خپلو ملګرو په خاطر، د هغو د ګټو په خاطر. وکیل صاحب، زما د پوښتنې اصل ډېر تمرکز پر دې باندې و. دا مهمه خبره ده، زه باید وکړم. دوی د خپلو ملګرو یا د خپلو همکارانو د نه خفګان په خاطر چې هغه جنګ خفه نه شي، نو دغه جګړه په افغانستان کې روانه ده. د انګلستان ملګری پاکستان په دې خفه کېږي، که چیرې د پاکستان غوښتنې انګلستان په افغانستان کې ونه مني، نو هغه مجبوره دی چې خوب
تووس انگلستان یا امریکا دوی سره ملګری د افغانستان ته راغلي د دوی مجبور دي چې خپل د بریا په خاطر په افغانستان کې امن یا او افغانستان په امن کې پریږدي بیا دوی چې دی ولاړ شي که چیرې داسې ونه شي دوی هم داسې په دغه حالاتو کې اوس چېنګې ولاړ شي بیا به هم دغسې رسنۍ به وي او خلک به وي او نړیوال به وي دنیا به بیا دا نه وایي چې دوی په خپل خوش رضا ولاړه بیا به وایي چې دیو ما ته وخوړل ولاړه افغانستان هم په داسې ګډوډي حالات کې پاته شي بیا به بل که دغه تفصیل اعلان شي اوس ګوره وکیل صاحب ما وویل ما که دغه د پاکستان هیله دا چې ډیورنډ لیک دې د پاکستان دپاره د دویم وار لپاره بیرته لاسلیک شي د رسمي سرحد په توګه دغه لیکه په 1390 زیږدیز کال کې د افغان امیر عبدالرحمن خان د واکمنۍ پر مهال د یو لړ محدودیتونو د لیرې کولو په خاطر باندې لاسلیک شوې ده د هند برطانوي حکومت له سره اوس که چیرې دغه کرښه د دویم وار لپاره افغان حکومت بیا ورسره لاسلیک کړي یعنې د رسمي سرحد په توګه ومتئ سوله به راسي که به رانه شي؟ نه راځي زه وایم چې دا نه زما کار دی نه د ولسمشر کار دی دا که چیرې ورسره ومنل شي د ډیورنډ د اخوا افغانان دا نه غواړي چې نور هم د پاکستان د دولت تر لاس لاندې ژوند وکړي نور هم د پاکستان مزدوري او غلامي وکړي هغه خپل د ملک ازادي غواړي هغه خپل ځان ازاد غواړي څو تر څو به هغه خلک اسیر داسې بند پاتې وي چې نه به د افغانستان وي او نه به د پاکستان وي دا هیڅکله نه شي کېدلی دا زما په نظر چې په دې خاطر دا مشکلاتونه چې جوړ دي اوس ته ګوره که بی پیلوټه تیاره وي که هر څه وي دا ټول په قبایلي سیمو کې کېږي او یا د ډیورنډ د کرښې پر هاخوا باندې کېږي دا ټول د دې خلکو غوښتنې دي چې باید دوی ازادي ترلاسه کړي دوی استقلال ترلاسه کړي دوی خپل د ملک په نامه ونومول شي د افغانستان په نامه ونومول شي دا د دوی غوښتنه ده دا که بیرته د دوی سره داسې وسي دا یو جپه ده چې د دوی سره کېږي چې دوی بیرته پر پاکستان باندې خرڅېږي دا مثال لري چې نیم افغانستان جوړوم نیم نه جوړوم اوس بالاخره څنګه کېږي سره له دې چې که ډیورنډ لاسلیک هم شي د رسمي سرحد په توګه د حکومت لخوا بیا هم سوله نه راځي اوس که ډیورنډ همداسې پر منځ باندې دړې وړې پروت دی اوس هم جګړه ده هم دې خواته هم هې خواته جګړه ورکېدل لري د جګړې د ورکېدو لاره څنګه ده څه شي ده دا هغه دغه کسانان دا چې هم په اخوا کې جنګېږي هم په دې خوا کې جنګېږي دا زموږ ستاسې دغه کسانان دي دغه افغانان دي هغه مسلمان چې زموږ ستاسې او د پاکستان تر مابینځ پراته دي چې موږ یې د ځان بولو او پاکستان یې د ځان بولي او زموږ دي پاکستان غواړي چې د ځان یې کړي دا هغه کسانان دي هغه لکه اوس د یې خوا څخه پاکستان فشار ته راوړي وژنې یې په عذابوي چې دې ته مجبوره کړي چې دوی دا ومني چې دغه که د افغانستان دولت دغه ډیورنډ کرښه ورسره امضا کړي موږ څه مشکل نه لرو دوی خاص دغه ته مجبوره کوي د دې خوا څخه د دې خلکو فشار دی باندې بمبار پر کېږي او مشکلاتونه دي ورته تیاری پر ګرځي دا یوازې دغه دا خلک دې ته مجبوره کوي چې دا خلک په عذاب شي چې دغه ورسره ومني د افغانستان د دولت سره چې که چیرې دا بیا ورسره امضا شي موږ ته د منلو وړ ده موږ مشکلات نه لرو خو هغه خلک په هېڅ صورت زما په نظر بیا نه مني او نه مني دغه د شپږو میاشتو وروسته سوله چې راځي افغان حکومت برطانیه او پاکستان چې ویلي چې مثلا شپږ میاشتې وروسته به سوله راځي دا سوله به څنګه راځي ما درته وویل چې که د افغانستان دولت او نړیواله ټولنه په ګډه سره وغواړي خو په ګډه غواړي اوس سوله درې میاشتې بعد وروسته درې میاشتې وروسته راځي وغواړي راتلی شي مخکې ما وویل چې یوه ورځ وغواړي یوه ورځ به سوله وي که یو کال وغواړي یو کال به سوله وي که د عمر دپاره وغواړي د عمر دپاره به سوله وي هېڅ مشکل به نه وي هېڅ ستونزه به نه وي یعنی دا دوی دا اوسنۍ غوښتنه
که داس فکر وکړي چې دوی د زړه له کومې غواړي سوله به راځي، خو دلته بیا ځینې اندېښنې موجودې دي چې هغه د همدغه ډیورنډ په اړه باندې خلک داسې فکر کوي چې که ډیورنډ همداسې پر مابینځ باندې دړې وړې پرته واوسي او یوې خوا ته نه شي یا د حل رسمي لاره ورته پیدا نه شي، جګړه به وي. زه وایم زما په نظر به داسې وسي، خو دا موږ خپل شخصي نظرونه وایو چې یا کوم خبرونه یا کوم اخبار یا کوم مشرانو یا مسؤلینو خبرې تعقیبوم یا اورم. زما په نظر چې داسې که داسې یو پلان وي ورته دا خو هېڅ امکان نه لري چې دا دې په رسمي ډول د پاکستان سره افغانستان دولت لاسلیک کړي چې دا خاوره افغانستان او پاکستان ته ورکړي. دا خو دا زما په نظر هېڅ امکان نه لري. سمه ده وکیل صاحب، زما د سمه ده وخت نشته په خپرونه کې د وروستۍ پوښتنې په توګه راته ووایه سوله څنګه راتلی شي. زه وایم چې که چیرې داسې وکړي چې لکه دا د یو جلا مملکت په توګه ونوموي، بیا دا داسې یو مثال لري لکه کشمیر چې یو غوره هډوکی دی د هندوستان او د پاکستان په مابینځ کې، پرته هېڅکله دوی نه دي. هغه هم زورونه وروي چې زما دی، دا هم وایي چې زما دی. زما په نظر چې داسې به وسي چې دا ډیورنډ کرښه به یو مستقل یو کوچنی مملکت جوړ شي، او بیا به د افغانستان او د پاکستان د خپلو اسلامي دا خو هم بیا که چیرې دا مملکت جوړ شي بیا هم دا د افغانستان یوه برخه ده چې جلا شوه، دا خو نن بیا خلکو ته د منلو وړ نه ده. سمه ده، ډېره مننه وکیل صاحب ستاسې د ګډون نه ډېره مننه. کور مودر خپرونه کې وخت نه لرو، دغه د سولې پر مسایلو مو خبرې وکړې. له تاسې هم ډېره مننه.